مغول نه یم چې د زخم نه به ژاړم، مغول نه یم چې د زخم نه به ژاړم، انتقام په پرهرونو کې رانغاړم. او زه افغان چې کله سم سم په دمه سم د ذرې ذرې حساب به درنه غواړم. خپل استاد ستر محقق ډاکټر برکت شاه کاکړ ته بلنه ورکوم چې راشي خپل لرلي سره شریکي. ډاکټر برکت شاه کاکړ صاحب. ما خدا غوښت زه خپل وخت رازق صاحب ته ورکم. رازق صاحب شاعري چې هر وخت ما ویلې اورېدلې او بار بار مې ویلې ده او واقعي هر وخت مې څه نوې خبره پکې موندلې ده. دغه چې ویلې د بوري هغه ملا چې وي اصلي د پارټي ملا چې په دغه کې درېدی که نه په کونسلر دپاره، نو بیا چې ایسي چې کاغذان چې کول و ده ته ویلي ډیفالټر تو نه یې، ده بیا په ډیفالټر سر نه ویغله. زه دا خیال و چې اوس ورته چې یې مهم دی نه چې تا واني چې فتایم نه داسې غزل ده چې زاغ په بېربلو د هوا د سیاست څه پوهېږي، زاغ په بېربلو د هوا د سیاست څه پوهېږي، د یخ وهلو زاڼو مات سیلونه ښه پوهېږي. او د زاغ په بېربلو د هوا د سیاست څه پوهېږي، د یخ وهلو زاڼو مات سیلونه ښه پوهېږي. او د جواریانو داسې ښار ته مو برخلیک راوړی، د جواریانو داسې ښار ته مو برخلیک راوړی، د ونډو ویشت یوه جانان په حساب نه پوهېږي. او د جواریانو داسې ښار ته مو برخلیک راوړی، د ونډو ویشت یوه جانان په حساب نه پوهېږي. او بېوسي څه ده، هجرت څه دی، وحشتونه څه دي، بېوسي څه ده، هجرت څه دی، وحشتونه څه دي، دا د بارودو سوداګر په ورانۍ نه پوهېږي. او د باز الوت د پښتون پت او محبت څه معنا، د باز الوت درندیش صاحب تا ته ډالۍ دي، د باز الوت د پښتون پت او محبت څه معنا، هغه ویده د تور کارغه پر وزر څه پوهېږي. او تر څو به زما د بچو کرږې سرنوشت نه لري، تر څو به زما د بچو کرږې سرنوشت نه لري، تر څو به ستا د ښار امیر په پښتو نه پوهېږي. تر څو به زما د بچو کرږې سرنوشت نه لري، تر څو به ستا د ښار امیر په پښتو نه پوهېږي. او زما لهجه، یوه خبره چې دی کوله چې لهجه مو سمه نه ده، زما لهجه د غریو نیولي ارتقا ازانګه، زما لهجه د غریو نیولي ارتقا ازانګه، دا چې په نیمه نه پوهېږي هغه نه پوهېږي. ډېره مننه. ډېره مننه برکت شاه صاحب. خاوره زموږ پاکه د بازان لري، چرته چې مرداره وي کاغان لري. د محمد ګل منصور یو درې بیته په زړه راورېږي. هغه وایي د ځواني مرګ به چوړې غم یې ورله ملا ټیټه کړه، د ځواني مرګ به چوړې غم یې ورله ملا ټیټه کړه، که نه نو دې سړي د بل واده ټپه کوله. او زما ملګرو به نشه کوله خوړ ته بتله، زما ملګرو به نشه کوله خوړ ته بتله، زه به دیدن ته تلمه ما به هم نشه کوله.